حدیث مبارک راځي الله تبارک وتعالى ته دوه आवाज ډیر نه خوش دي. الله جل دا دوه आवाज نه خوشوي، یو د غانو आवाज او بل د ویر आवाज. د ویر आवाजونه زنان ډیر کوي، کله چې په کور کې غم وي په کور کې وپات سو وي، دا زنان ورسي هغه کور ته، هلته زاړي ویر کوي. د غم والا دونه نه زاړي لکه د بار والا چې راسي هغه دونه زاړي. کمی زنانی چې ورشه وحالت زاړي نو هغه کور والا یې ډیر ښه خدمت کوي او هغه خوشاله سي، وای غمه را سره شریکي را سره وی زړل. کمی زنانی چې نه زاړي نو د کور والا خبرې بس کوي، غیبت یې کوي، وای و داخلي ونی والا چې او ډوډۍ او خوړله واپس ولاړه. اصل خو په کار دا ده چې زنانې ورسي د غم والا زنانو ته تسلي ورکي، د صبر خبرې ورته وکړي، دی چې ورسي او هلته ورته زاړي دا خو ناروا کار ده. حضرت جعفر تیار رضی الله عنه چې کله شهید شو نو د شهادت خبره کور ته راورسېدله، نو د کور زنانو په تیز سره زړل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څوک ورولېږئ چې په تیز سره مه زاړئ، نو هغو زنانو بیا هم په تیز سره زړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړ چې د دوی خولې د خاورو ډکې کړي. په غم کې خامخا چا ته زړا ورځي، څوکه زړل اوښکې تویول دا جایز دی، خو داسې نه ده چې ته په زوره زاړې ستا زړا درېیم کور ته رسېږي. ګریوان چرل، مخ وهل، په سر خاورې شیندل او لولو چیغې ور لولو بغارې وهل، په دې الله جل جلاله ناراضه کېږي. مه کوئ داسې.